Kurtarmayı namazlı darmanı kovgalıca! Ben sakın uysane bana! Yemekim bu da! Matrafı tutma kazanına samak gari! No! Please! Please don't do this anyway! Kadışa! Gira! Gira gira da namazlı darmanı kov! Gira! Na! Ne bu sana da samuay bir gayret ha! Kadışa bu da! Kadışa! Haberdar, cezaevine onu kuzey. Polis ele gel, ne bu lan? Ve sen de tersi. Ve de. Kuzey. Zaman suyu asmatan sonra. Ne? बचे बच के रबा जड़ मंडी कुस्ता बचे पदे मुकनवे नखदे खबर चे पम बनोर सुमर कयामत ते शव हरमान चैदी वतन पर जन्म की दास गैरत औ करिच पैदाशी जड़ मंडी जड़ मो हदास जामन में दे जाड़ी ना دا خوزم دا تور سرو سرمایا دا تا تا سپتا دا نوری تا تا سپتا ہے چیزا ما پزرنا ستی رے گی جی خیر باشی که دلتا اونو شوا نو ما سر دمرا دولت تا چه امریکی تا بیولے گم سویا نیٹے پا دولتنو نراغر سی دا جی تاسو خو ټول عمر مونږ ته د حوصلې سبق راکړی دی سویا نن ستا د هغه تعلیم امتحان دی کوم چې ما خپله حلاله ګټه پتا کړې دی سو شو څنګه دی بچی مې حال وایې که نه زویا ورور دې څنګه دی ته ولې خاموش یې حال ووایه بچی مورې شکر د خطرې نه بار دی دا جی تاسو دعا کوئی نن په ښار کې په یو بینک د حملې کوشش ناکامه کړی شو په مقابله کې د ډاکوانو دوه تنه مړه شو او یو اعلی سرکاري افسر زخمی شو یو ډاکو ژوندی ونیوی شو تحقیقات جاری دی ایشیایي طریقیتي بینک فلپاین ته د آتش فشان غر نه د متاثر شو کسانو د بحالۍ دپاره دی نوی نوی راغلی دی زه به دی په خوږو پوهېږم حوصله زبریا حوصله دا مونږ چې څه کوو دا د ټولو نه زیاته حوصله او همت غواړي دلته به د ټوپک نه زیات عقل استعمال ی زما لاسونه دومره کمزوري نه دي انکل ډېر سر به وینې چې سر یې خور شو اوس تا سړی د هغه په ولقه کې دی احتیاط به کوې انکل هغه ما دومره ایرولی دی چې ال چرته ویلی شي دا زه چې درته څه وایم د تجربې په رڼا کې وایم هر څه راته وایه انکل هر څه راته وایه خو د بزدلۍ خبرې راته مه کوئ زما مشن تاسو ته نه ده ته معلوم دی او یس د یو بینک دولت به زمونږ د دولت پر وړاندې څه وي
حکم کوا مسٹر ٹائیگر، ایوری تھنگ از ایٹ یور ڈسپوزل، دا زما طرفا تحفہ، ا گفٹ فار یور انجوائمنٹ، ستاد خوارو قدر ہو خود کو سرشتا کنا، دا زما دا خوارو قدر اس پی سے تخپل ٹول عمر ماڑ موڑی گریچوٹی میرا وستا دکچے کور میں پکر زورا من کڑے دے دا دم رمور پروفیسر نفستا سو اس کور جوڑو لو آو سیبا دا حلال پیسو دا جنگڑے پا جوڑا خواق لگی آو نما بے چھے سلیم بچے امرا سارا بینک تلاڑو سرکاری ڈرائیور نو سو پرائیویٹ ڈرائیور تو مکشتا زما بچے سرکاری ڈرائیور صرف دا سرکاری کار دا پارا دان سارا بوزی دام دا خدے مال لے الحمدللہ پما دا خدے دیر لوے احسان دے پی جنمی سوچ وقت نے میرا بدل شیویں دی سلامان پروڈکشن شیوے دے خانہ سر مدی جرات بس راضی پلیز نا نا سکی نہیں پل میں مزے پک پلو رخصت ہوں انجینئر سر تھینک یو السلام علیکم السلام علیکم دا جی مجھے بات دا گریجویٹی دا پیسو او پا کرز رد بنگلے چھوڑو دا خبری سس رد دا سمن بنگلے دا چاہت نور خیر دے خود ازوانی وینی خوان در زینیر نیر کی گی زان رو پچا ہوئی نی مارور تا وصول پوچھا تو سرگو گوری والے سٹو کی دیا چپ شاڈو زمارا اول خپل زان زائی تاورا سو بیٹو زیولا من در باندی سپخ کارو بس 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 کرا دا بس موری بیا دے جوڑے راڈک شوی رڈس پکے ستا پس ترگو کی وقی خوان نکی موری تو خو پخپل دے استقامت غری سویا چاڑم پا دے چکا چکا خودے مکا موری قسمت لکونا نپد لیگی سلیما بچے پدے خلقو سشوی دی غمینا ہم درد انسانیت ہٹولی خی خبر چر تا لاڑے تا انسان دے انسان دے منی ولی تگے دے ولی تگے دے موری منگا صرف تا دنیا و خست سکا کل اگم رات دا یاد وی چی دا دے جن نفس پہ بیاد زرا زرا عمل ایساف پیشگول وی نو ہر سب سندم شی موری ہر سب سندم شی آو بچے آو السلام علیکم وعلیکم السلام رضا بچے رضا گل تھینک یو مچ تھا زما مور دا آو ممی ویری سویٹ ممی ممی نا مور خوگا مور دا مور خوگ ٹکے دا درشتا کور دے دا مور پا خوگ لفظ کے مہر دے مینہ دا گلاب تکو ارن مخلی مسٹر سلیم آغا گلابی ممی کستا دا بچے آغا رز نوے نو خودی خبر چاگا ظالمانو با سما سال کرے سلیم مورے دامل تا بینکی وا خا خا زر آزم بچے مسٹر سلیم ستاس طبیعت سنگ دی شکر دے ما تا خو ستاس دا پوسٹ او حیثیت پا ترستو لگی دا خبر دا پوسٹ نا دا انسانیت کوا تاستا خودی مکا پدی کی دا قانون محافظ دا سر پا بایا دا قانون حفاظت کی سیمی چیر تاستا
نو ممی مال خوب سویٹ فل کل نہیں دیکھا اور نو خوگی چے داولی لورے موری دیر دولت اکثر پخل کو بنے خواگ بن کی دا خبر نر مسٹر سلیم مال سویٹ بالکل نہیں دیکھا ممی سمارے زیری میٹنگ دے اوکی تھینک یو مچ نو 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 گل زمانہ چلیز دکا برادر ان لاد سونا سختو اس لکھا دا گڈاگی زما پہ اشارو گڑی گی او تو خو سلیم تا کوئی دن شوی میں کنا آغا وقت پا دی نو نو کول کنا تی اس را لماز وقت ری باجی آغا زخمی دی کٹی سی بل شینو بیا لاس اخ پی بے کارا شینو بیا ساغا دی اخوی اترک دی او سکنڈم شینو بیا زما کو پا ٹول جون تا پاشی کرسی خو چرتا نزی کنا او دا دور دا کرسی دے کمکلے دا کرسی خبر کوا سٹیٹس سمبل کرسی پا ٹول ایبونو پرداوا چی او دا غی علاج کی گی تو یرے گا ماں اگر بنا ما زوری سلیم بچے خوب مزوری کی نہ کنا ہر ملے نہ وے سنگ دتا ہوا ہے چھ دا حق دا لاس پر کی دو ہم اس پنجل لس رازے ہوش تو ماتا غد بولی نکے گنگے شو سا ہر ملے نہ وے ماتا تو ہسپتال تو ولے نہ پرے دے ولے میں نہ پرے دے مورے چرتا چرتا خودے میں کزا ماں سوچ رشتیا نشی خیر خودے پھر چلے شو سماں سما سلیم بچے خوبا مازوری کی نہ کنا خدای خیر کو تو سلیم مورے یا اللہ یا اللہ ستا دیر دیر شکر دے خدا یا دیر دیر شکر دے او مائی بیوٹیفل فلاورز Don't touch the flowers, don't touch the flowers. Oh my beautiful flowers, oh my beautiful flowers. Don't touch the flowers, flowers, oh flowers. Yaar ka kheta, te da dora di cheta ve. Who are you, Mr. Lachi? اوہ یو خدا انگریزان دا دور دا نوکران انگریزی نیاری گی اے کسا دی رات پا دی انگریزی کیوی لی دا بات پخ پلے آو What did you say Mr. Lachi? اسی ما وی کنا چی خیر خو کنا زور انگریزا Mr. Lachi I was gone to the engineer سے پور تا تلے ہو ما حال تمہیں کار کولو یار کھا تا تین اس پا دی کی دا خندات سچو چی خلو دی لکنش لی دلی پندو کیو آج اکنا ارمان دې نوی دور د افسرانو دې مستر لاچی د دفتر نوکرانی د وست دې په خپل بنگل کې په کار کې پوره 25 سروي کار کولو یو نو مستر لاچی د ګلرخ بیبی سالګری روانه ده کنه بیا هو به ولا په قران چې استاد سپور سکول میم کولی چې یو ریکو آ یو چې دا مستر لاچی هغه انګریزان چې خلکو له بخششونه ورکول یار یار قدر ته انده دي ظالمانو چې پتون راته ما کوم غلام اوري آ یو ویل بی غلام مستر لاچی غلام بته تر ته ویم غلام بته اوري چې ځان ته د ګولا په دې روز وي آ یو چې دا مستر لاچی ماته د دې سينو ماخلا به دې دې سره د دې سينو جوړيږي خدای راتی ہیں کہ پندے شکل کے دیا تھڑے چھڑیا گھر تو آس سی اب یہ آئی جائب گھر ایو شڑا مستر لاچی بچ دیکھ جو کس کدے ہوئے اوٹا خیر
تر سو به بسونه ورکشو کې ډګر خوري نازه چې زړه ډوټه تور سو تا ته هم کنه تر سو بخپلم انتظار کې او په بلم خدای ته وګورا مزان پورې خلک خندا وا هو نه ما پورې اخر زم د چا د کور ناموس يم د چا عزت يم مجبوره زه په سفر مجبوره کړې یم څه د خیر به زه په مزلو نه یم سر ستا د ښایسته سترګو دا تړمې اوښکې اوسپنې خو ویلې کولی شي خو دا زمري زړه نه که زه وغواړم نو تا د سترګو په رب کې اوچتولی شم خو زه داسې نه کوم ځکه چې زما د زړه په یو ګوټ کې تا سره د مینې یو ډیوه تته بلیږي غلط حرکت ته مې نه پرېږدي یا بچی دا تور سره دې څه لګي چې داسې په سړک ورسره خوله ګډې زه بوډا خپله لار نیسه ویم خپله دې ده نو بیا پردی تور سرې سره داسې خبرې څنګه کوې یا خلکه په تاسو څه وشو په رڼا ورځې پردو تور سرو باندې اوازونه کېږي او تاسو تماشه کوئ څه شو ستاسو اخرت ها څه شوه پښتو څه شوه بوډا شا ته وګوره وکړې که نه اوس ته غیرت و حیا خبرې ولې م جبې ګونګی شوې څه چل در باندې وشو مورې اوس د بلډ پریشر صحیح دی هیڅ فکر مه کوئ صحیح چرته دی زویا زه په خپل ځان پوهېږم داجی ویم چې دواړه زما بنګلې ته شیف شي نو علاج به مو اوس کار نه نو زمونږ علاج ته به څه پام وکړي تا بیا زما بچی ته سپورې سترګې شروع کړې نه نو د ده څه ژوند دی په څلور کناله بنګله کې د مرغۍ چڼې شوری دی ټوله ورځ هسپتال او بیا د مازیګر نه تر نیمې شپې د پیسو ګټلو ماشین آن شي داجي خو د دې ورځې لپاره خو را باید تاسو د ډاکټر سبق ویلي هو خو د پیسو ګټلو ماشین مې دننه نه جوړولو نو فیس بنالم اخلا خو چې څوک یې درکولی شي ووایه که نه غریب ستا کلینیک ته ننوتی شي د کومه راوړي دوه سوه فیس د چېرته نه ټیسټونو او اکسرو له پیسې راوړي د چېرته نه داروګانو له پیسې را پیدا کړي مورې زه ځم داجي خو مې بیا جذباتي شو بس زه خو هم د ده دا بلډ پریشر هم لږ چیک کړه رښتیا ویم که نه ځکه داسې وایې دی دې ووایي که نه چې دې د ورځې څومره غریبانانو مفت معاینه کوي ما سختې تیرې کړې دي ما ته پته ده چې یوه غریبي شو بله بیماري نو په انسان قیامت تیریږي مورې داجي مې شکر نه باسي چې زوی د خر مشهور ډاکټر دی نه زویا اسې خو چې په مسله ناست یې نو بې د شکرې بلټکې خولې له نه راځي او بچی زه خو ویم بد نه وایي ته چا له ډېرې یو کور قدرې خو د بیا ځان له ودان نه کړو یو نو سیمې دی په هغه دې ځواني په امریکا کې تېره کړه او هو زما خو د کلینیک ټایم شو زه ځم ما ته مریضان ناست دي السلام علیکم وعلیکم السلام مکه و سوچنا ما پی پخ پلا حلال تنخواه که سبق ہوئی زس خبرون چه دیبا دوم را ده دولت شوکین خیجی او غبل تا گورا و چه خبریگم نو نیوی پلاتون و نیوی بنگلی باخلی چه تا ده انجینیر تنخواه بسو بری چه دیب بس بس آغا پریدا هغه خو د ښځې و او د ښځې شو اوس ته سلیم غم کوه چې چېرته هغه جارو مړي هغه له څه نور نقصان ورنه کړي خدای دې مددګار شي د طرقې سره پې نوي ازمیښتونه شروع شو بس په خپلو دعاګانو کښې به رانغاړو نو مورې سلیم به نن جان شي خو په یولې غواړي سي که داسې ډیوټي کې ونې خدای مه کړه یوه ورځ به د خپله ککرۍ په چا باندې خوره کړي مه کوه دا سپېرې خبرې
یو خو په داجي ګل زما هره خبره بده لګي. نو بیکاره بېروزګاره په چا ښه لګي؟ د حنیف او انور په سر خو پیسې خورې، خو دا ایماندار نور دې په چا خرڅ نه کوي. اوس خو زمونږ مزې شوې مورې، هر څه زما دي هر څه. ورور مې د ضلع باچا دی، تش نوم یې هم ډېر د ډپټي کمشنر. زمونږ کار خو بچلي که نه؟ مسٹر شہزاد، دا تفتیش به تر څو روان وي؟ په دومره موده کې تاسو د یو نیول شوي کس نه هیڅ خبره ونه ویستی شوه؟ سر، موږ په لاسان څوک ټارچر کوو نه، په هغه د ډېر ټارچر نه پس هم د خولې نه هیڅ نه وباسي. نه نو څه خو به وایي که نه؟ سر، هغه وایي چې دا هر څه ما خپله کړې. له په ځان پورې تنګې کنګ حل در ته ووایا. دا هر څه ما خپله کړې. زما خبره ومنه، ووایه راته، حل را ته ووایه. دا هر څه ما خپله کړې. مه مړ کوه را ځان. دا د لاسه د مونږ بې ګناه کسان وژل شوي دي. پرېږدم دې چېرته د قام دښمنه، د قام خزانې لوټ پسې راغلې دی. تاسې خو د پلار خزانې پسې هم په رڼا ورځ څوک نه راځي. ووایه، ووایه ستا په شا څوک دي؟ هېڅوک نشته. درته مې وویل که نه، هېڅوک نشته. دا هر څه ما خپله کړې. انسپکټر اکرم، ته به تر هغې داسې ځوړندې تر څو چې د خپل ګینګ نور کسان نه خولې. اوکې سر. ستاسو له وینا مطابق هم راوستې دي سر. رای ولې انسپکټر اکرم؟ یس سر، پلیز. سر، لره کې احتیاط کړی سر؟ ها، لره کې دی. مستر شہزاد، که تاسو خفه کېږئ نه نو زه رده سره ځان له څو خبرې کول غواړم. As you wish, sir. Thank you. Dua cup of chai. زما په دفتر کې په سرکاري ټیم کې چینس کې لیږي. خو خدای خبر چې نن د یو مجرم دپاره ولې داسې شوم. کینه پته نشته زما ړه ولې دا ګوی ورکوي چې ته مجرم نشه کېدې. ستا دا معصومه څیره ماته دا ښایي چې ته چا په جرم کولو مجبوره کړې. آی ایم نټ ډیسی فار یو، ما خپل دوست وګڼه. څوک دي چې ته د قومي دولت په لوټلو او د بې ګناه خلکو په وینو تویولو مجبوره کړې؟ کوم هغه شی دی چې ستا لاسونه یې دومره خطرناکو جرمونو ته واچول؟ زه دا څنګه ومنم؟ څنګه دا ومنم چې ستا په شا د چا لاس نشته؟ ته څوک یې؟ ووایه، ته کوم ځای یې؟ ګوره، ستا مور پلار خویندې رونه خپل خپلوان به سالار ساري. هغوی به ستا دپاره څومره پریشانه یي. زما مور او زما خور ته خطره و صاحب. وایه پلیز وایه. کنه نو صاحب، زه یو ګریجویټ یم، د انساني مینې قیمت پېژنم.
معلوم دی راته د کامی خزانه اهمیت. ته دې جرم کول نه وړاندې تا له پکارو چې تا د قانون وار والی وې. ما ټول ورونه والی شه خو ټول ورونه بند و. زما فریاد هیچا نه اورېد. په موږ باندې ډېر اوږده لاسونه پورته شوي. څه در په در ګرځېدلی یم صاحب. زه در په در ګرځېدلی یم. ډېره ښه دی جي ډېره ښه. السلام علیکم. وعلیکم السلام صاحب. هغه څه خلک دي صاحب؟ ما ډېر تنګی صاحب. زما د هغې خلاف زه رپورټ کوم صاحب. موږ ستاسو هېڅ قسم نه مایتې شکر. تاسو بهر جګړې وکړې دلته راشي موږ له مصیبت راوړې. سر زه یو اجوکیټډ انسان یم. هغې ما غلطو لارو ته راړې صاحب. خدای ته وګورئ زما خور او ستاسو هېڅ قسم له زه حمایت نشم کولی سر. پلیز زما خور او زما مور ته خطره ده سر. هغې ما غلطو ته راړې سر. تاسو زما مدد وکړئ. نشم کولی ستاسو هېڅ قسم له حمایت. برخه دې سر. زه ستاسو مینت کوم. پلیز بین پڑاکا کے شامل نشے نو د خپل خو نه لاس وینځه. د خپل خو نه لاس وینځه. نه د ضلع حاکم نه یو مسلمان هم او یو پښتون هم. صاحب زړه مې وایي چې هر څه هر څه درته ووایم. ستاسو د یو مجرم سره د مینې او د خلوص دې چسپې ته انصاف په دې درشل مانه دا جرأت راکړو چې د ډېرو مجرمانو د مخونو نه ورته نقابونه پورته کړم. ما ته چې خلاصونه را وړاندې نه شو نو ما د بدې ورځې نه خپل لاسونه په غلطو لاسو کې ورکړه. په دې خبرې دا علاج نه و. هره ورځ څومره ظلمونه کېږي څومره جرمونه کېږي. تا له په کارو چې تا د یو شازلمي غوندې دغه لاسونه پرې کړی وې. سر ما ته نه و پته چې زما لاسونه یوازې زما د ناموس نه زما د ملک او د قام هم غله دي. شکر دی شکر دی چې زما په نوي کول کې د احساس به سړي شته. څه پابندي ناستې؟ بل شاپنګ لاړ شو چې خوش کو کنه. I don't take tea. Baji, ta sangi. Fine. Zama khala che mina bazar to war shu. Good idea, Baji. Zama Baji ko mane kana. Lakas ta zama foreign ta na natale. Ko bi am roshan khyal da. Yo kho mina bazar da khuzi o garzi pa ki sadi. Der pa ki prado tor sar ka tolam razi. Chain dar che. Pali tor sari hiri che prado ta guri. Good see me. Sada gairat khabara de okdala. Da foreign talim khurana. پختو نه دی رکړې ګل. لیټس گو اټس گیټینګ لیټ. لالا دا بنگلو او پلاتونو دا بنگلو او دا پلاتونو خبره کې په دې مې پوه کړ چې دا وراره مې فون وغیرہ هم راځي وکړه. بیزی دی امریکن لایف کې اوس خو لالته واده مو کو خبر ډېرې خو کړه سره وره دلته سي دي. یاره دا چې ګل ته څنګه وایم چې نصیب دلته وادم کړی دی. غلی شه
دی مشران تاڑو سویل نگی پاکا او سخو خپلم داویم چی ارالتم سے انویسمنٹ اپڑے دلتا خو کلا کلا دے اعتصاب ناریم پکی ہونو ویم چی پا پردائی خورا کم زالا لگ دیر خوصا پٹ کرے کنا دورا ورا گوڈ ایڈیا او لالا زمان خو دا کلینک ٹیم شو سلام علیکم سلام علیکم بے وقت میرا گفتی خو داد ڈی سی کور نہ خپل کور گنا ماتا لا جک تکلیف تر کچے ستا سو کور تا زما پا در تک بنے ستا سو پا تکلیف کی زیادی امکانو دا خلکو پا نظر کی برا غلی وے موری نن ستا سو نا ستا سو رزوی دا جاوید پاک لیسو تا بوسو نا گول پاڑن سن آخو دا خپل مرگرو سر دا کراچے پا ٹوار تلی دی بیکار بے روزگار دی خدا پلار نہ رات یتیم پاتی دی پوستا زی او پوٹی شنونو پا جاگے دو پا جبینی سبق کنو جبینا خو ڈاکٹر آشوا او دیلا سب ما دی پا جو دا پارا دیرے سخت دیتی دی کل دی دی رات باڑ پاتی ہوں ما دا تور سرم دا دی پا تربیت کی سپین کرے جاوید پا انجینیرنگ کرے دی کدل چرتا موری اگا خو اگا خو یواش پم بہر نگئی دا کراچائی دا ٹور دا پارے راتا دیر بھی نتو نوکڑا نو پری میں خو او پیسی میں تا جبینی لور دا قرض واخش دی اگا تور سر دیر پا گرانا گٹی دا خار دا باہر پا یو اسپتال کے دا سب چی دا کورا اوزی کا نا تو دا سوال دا جولے میں خود ایتا نیولی چی اللہ پردہ مو سوال دا باجی سڑا مکوڑی چنن سے لیٹسٹ میوزک واو فورن یاد تازا کم دا جی من سره هر څه شته خو بیا هم په هر څه کې موږ سترګې مغرب ته نیولي خبرې دا ولې زما په خیال خو دا جی موږ د خپل قیمتي تهذیبي او اخلاقي میراث نه خبر نه یو بېشکه زه موږ شکر دې آزاد خو یو ولې ذهن ملا تر اوسه غلام دی او چې ذهن غلام نو بیا د زړو اکاګانو هر څه تر ډېره وخته ښکاري نو دا ذهن به هم دا جی بدلېږي څنګه په نوي احساس په اعلی کردار د ځان په پېژندو د شاندار ماضي سره په پوخ تړون د عظیمو روایاتو په پاسداری بیا وبه چې موږ سره د رڼا ډغرې نه خورو د روښانه منزل په لار به همت نه بیلو ستړی کیږو به نه ستړی څومره خوند کوي ایکسرسایز نه ایکسرسایز انجویمنټ انجویمنټ له خیال کوه چې کم کور ته روان یې نو په دې کور کې او په هغه کور کې ډېر فرق دی ډونټ وری باجی اخر زه ستا خور یم تانو میں دے کور نقشہ بدلے دو چل اس دا کڑے دے سباغ تا چلو خیم سو شو کا حال ہوئے ہو چی ٹارچر کی دنو حال بے نوی انکل ٹارچر تاو میں کم کڑے ہو خو خود سلیم دا خبرو ٹارچر برداشت نکلے انکل تاسو تا سنگا پتا ہو لگے دا زڑے اس ترگی دا تجربے پر انا کی گوریم زریعہ شپې په تیاره کې چې سلیم د هغه د مور سره کومې خبرې شوې دي ما ته د هغې هم پته ده څه ګورم انکل چې د قانون محافظ هغه ته څنګه تحفظ ورکوي څه ګورم چې ته زما نه خپل عزت څنګه بچ کوي هر څه آسان دي زمریا خو دا نوي دور د څو بیدار افسران دومره په اسانه په جال کې ننخري هر قدم چې اوچتې پام کوه
تی غم مکوان کن او خیار مرغی اول خلینا او چن خلی نو بیاد دوار خپونن خلی قسمت دخپون روان خلولم شکر دے لاس را آزاد ساتھ لے دے او پاپا خیر بشی پاپا یو سو رضی پس پا ڈاکٹر دوینا مطابق بیا پاند چیک اپ لاڑ شو تا سوال دم رو بریو پاپا لوری دستا نازک لاسنو بترکم پورا دے حالات مقابل لگئی دیر زین ودا سی بھی جتال تا نشت لے زغوارم چې زما په ژوند دې نازک لاسونو سره چا مضبوط لاس هم یوځای شي چې ستا د مشن دپاره زورور قوت شي. مس صاحب د کنسټرکشن کار را باندې په زور بند کړی شو. ولې جمیل صاحب زه له چا نه خیر خو نه غواړم، د خپل پلار دولت لګوم او د وطن د خلکو دپاره بې پله اداره جوړوم. مس صاحب یو خوا چا د کوټ نه سټیډر راوړل او بل خوا کلاشن کوپونه په یو وخت په دوه ډلو دعوه کړې ده. دا هغه دی دی لورې چې دلته ستا په دی د چا طاقتور لاسونه پکار. پاپا ما د ډېرو چیلنجونو مقابله کړې، منم چې دلته هر څه پیسې کوي. آبادي آبادي په بربادۍ بدلې، خو پاپا ته به په دې نازکو لیچو کې د خپلې وینې زور وینې. پاپا وبه وینې چې دیرانه د قانون په غېږه کې څنګه پناه اخلي. ګورم چې څوک یې رانه خلاصوي. د قانون لاس چرم وړه مګڼه. خو زما لاسونه هم واړه نه دي انکل. نن به د لویو لاسونو زور معلوم شي، څه به ګورم. او زما د ګینګ سړی به زما حال وایي. ها د شپې تیاره په ډېرو جرمونو پرده اچوي، خو بیا هم احتیاط کوه. تا خو ما ته چرم د یرې او کمزورۍ خبرې نه دي کړي انکل. دا هر څه به ما درله په خپله کړل، خو د لادو بادو پرېوتم. په حوصله ځوان یم خو په تن زوړ شو. هرمان چې زما تیر دور بیا راتلی شي، د فولادي په نوم به د ښار خلکو ماشومان یرول. او بیا اوس لږ په سپین لوبو کې هم راځم. انکل د خپلو جذبو په آینه کې د خپل ازمري تماشا کوه. شنو جی خان جی؟ ځان سره کسان والا او ورځه پې. ډېره ښه ده خان جی. ملګرو سره ټور ته لاړم نو کېناسته. اصل چې جاوید بی وخت رټور نه راغلی نو بهر به ولاړی. موري
السلام علیکم مولوی. وعلیکم السلام. بخیر علی بچی. دا سوک دی او پدا مالدل تا سکی وار مخطا کو ڈاکٹر سے وی منگ دل تساسو دے فساد تا پر راگلی. سلیم خان بچی دومرا ناوخت تو پدی تو رشپا موری دا قانون دا محافظان دا پر وقت نیم مکرر او بیادا تو رشپا خو اکثر دا مجرمانو پا تورو مخونو دا تیری سادر خور کی. تو سو مجرمان سنگا تیاری تاسو خو پا دیلک باقی پا مو قیامت تیر کر ساری فار اڈسٹر میس ڈاکٹر سے بے اولاد چی دا مور پلار نخبر پتے ساتی نو کلا کلا دیلوی قیامتو نجوڑی گی. تاسو بیل سب غارے سپوی نشم نبتا دا خپلی مور بی بینا خبر پتے ساتے لے او نہ بنن ستار اور دیزے ترسے دو سچن شیوی دی زمان بھرو چر تر زمان رو موری دادوی سوئی کما تھا تحل نوی نسے کچھ تحاٹ پیشنٹی خود تا مانا دا دورنوی خبر والی پٹا کڑی دا سکڑی دی زمان رو تما تھا لو آیا کھنا کمور میں نوی موری دے تا حال ہوئے خوپا مزا منگ در نزو او تسولک بیدار ہو سی خان. اسلام علیکم. وعلیکم السلام. اما خم خبر جی موری سچل شوی دی لوری رولن در تو ریاما تو کیوں خونہ کھنا جذباتی کیے گا ماں دا خوشا خلق پس ہوئی شرخ در آپ روزی پپرا دو خلقو دا خلق خوب بس تماشی گوری دا چاپا در دا غم نوی موری حل رات ہوا آیا رول میں سجل کری دی چی پولیس دور پسی گرزی چتا گئی غزان تا غاویر ڈاکٹرہ اے فکر افسا جنن تکارن وصلہ خوردوے خوردوے وصلہ تسنگ جون دیر آلی خان مونتا سے پتاوا چی پولیس بزمون نموڑان دیل درسی سوک دی چی زمون دا دیرے خبر بار رسی توریاو دیرانیا معلوم کئی دا کسان او پری کئی جبی چلی نور دا پارا عبرت شی وامر دل او تسنگ جوندی حالی دا گینگ ملگری دن جوندی بوتلل او تاور تا قتل تاغوی پخپل لاس ولی نختمول خان ما تا دمرا موقع ملاو نشوا سی ما خپل کسان بانی بار چلو لے وے او آغا میں ختم کرے وے خان دا زلی رانا غلطی اوشوا مافی غوارم دیا برانا دا سی غلطی نکی توریا و دیرانیا دا بے غیرت آغا تا ترین تا گزار کئی چرتا چی دا دپشان نور بے غیرت خونی دی نخان نا ما تا ترین تا ما چوا خودے تا گورا دا زلمی ماف کئی دیا با خیال ساتم خان رزماری پا کتاب کی معافی تکی نشتا دے بوزئی توریا و دیرانیا دنی ولی شو کسانو پا کورن غور بند کئی چی دخ پلوان دیر پولیس تا حال نوئی بلکی پی غور داوی کنی و سوزوئی کورن ولی و سوزوئی بوزئی دے زمان از ترگونا پنا کئی نخان نخان مادا در انتماز ہوئی مادا در انتماز ہوئی سر من دنی ولی شو کسانو پا کورنو هم واد شروع که خو یو کسو دا غزه آزه دا غزه ایڈمنسٹریشن سر خبر کوم خواه خواه رایت سر دا که کور با من در واد شوی رایت رایت ایم سوری دستا ذاتی معامله دا کما این که ننو یو تپوس کالی شمچی آغا سوک دی او کدا تپوسو تانو کن چه تسوکی نو بیا
ما تخپل خور وګنا ستارو ستاده پر بلیپ میل کړي شوی دی جبینی تا ته څنګه پته ولګیدا د سلیم ستا کور ته راتلل او بیا ستا د روز جیل ته رسیدل تا ټول دغه یوې خبرې کړې دي تا زموږ د تور سرو سره هر ورځ کېږي موږ به د چاچا خلاف فریاد کوو چاچا ته به شکایتونه کوو موږ به تر کومه مور پلار پریشانه کوو چې نن په موږ پلان کې آواز وکړو او نن پلان کې زه خو بس د خدایه دا دوا غواړم چې خدای ته مړ دې وساتې د نوي دور تور سرې دومره بې زبانه نه دي هغه د خپل حق تپوس کولی شي د خپل ناموس حفاظت کولی شي او هغه سترګې ړندولی شي کوم چې د هغې ناموس ته په خیرن نظر غړېږي د نوي دور تور سرې داسې کمزورې خبرې نه کوي او تو یو ګریجویټ پښتنه او داسې کمزورې خبرې وایه څوک دي پېژنې د شکل نه پېژنم خو نوم یې راله نه راځي نوم یې نه درسي د لارو په ملاقاتو کې ته نامو ته پوسونه نه کېږي نو بیا خو هغه ستا لار نه ده نیولې نه حیرانېږه مو زه ستا یو سوشل ورکر خور یم او خور د خور په کار راځي ښځه ځم خدای په امان تا خو د ګلخ او سلیم رشته کړې ده خو لالا د دواړو په طبیعتونو کې د ځمکې اسمان فرق دی مغرب او مشرق کې وځې کې انور تا ته پته ده چې ګلرخ یوازې زما خینه نه ده ما د لور په شان لویه کړې ده په فارن کې مې په سبق ویلی دی او بیا په تېره تېره ما ټول جایداد هغې پسې لي کړی دی ولې چې موږ خپله خو بې اولاد یو که نه نو تا بیا سپېرې خبرې شروع کړې ما ویل چې دا هر څه په کور پاتې شي خو ستا هم زوی په امریکا کې واده وکړ کینې دا هر څه د هغه و او بیا په دې رشته کې زموږ د والدې مرضي هم شامله ده ولې چې ګلرخ پاکې ډېره ښه لګي او زه به ورله دومره داج ورکړم چې دنیا بیا تماشې له راځي تاسو دا خبرې کوئ او هلته د رزقې حلال خبرې کېږي قرآندارې داجي صحیح وایي موږ کار څه ډېر تر پیدا کړو نه څه نه آرام نه څه کوم تولت او بس تولت او بیا ګټو یې چاله ستا کمې لښکرې ګرځي او زما کمې ډاکټره ته ښه وایه په دومره مال حال کې په موږ هر څه بند غوښه بنده مالګه بنده او غوړي بند ډاکټر جی رښتیا د دې رونداره دی فارن ته زړه کېږي بس وکړه ډاکټر صاحب د آب و هوا بدلول دپاره د فارن یو تګ ولیکو نو په سرکاري خرج به مو سیل وشي نه تاسو سره دولت څه کمی دی او بیا د غریبانانو ملازمانو میډیکل ته بډې مه وایي خر لالا د واده خبره فن شو اوهو زما خو لالا د کلینیک ټایم شو السلام علیکم او رښتیا داجی او سلیم خو وی چې نه به جنجونه وي او نه به تماشه وي بس دوه څلور موټرې به په خاموشۍ کې درځي دا واده دی که جنازه ته غم مه کوه که یو خوا مې خینه ده نو بل خوا مې رور دی هلته نسئ دلته به هر څه کېږي ته تماشه خو کوه که نه وعلیکم سلام راغله د غلې دشمنه راځه شکر دی لالا نه مچو غم کوي او نه د چا غم کوم پتا مې هم ډېرې پیسې ګټلې دي خو د لاس دې سوری د لاس کې نن به ستا د واده خبرې کېدې لالا سپین باز ګرځوم نه مې لګي پابندي دا خشته خشته کړی د ګولډن بیړی دا ټول دې دغه چا مبارک شي چې څوک یې غواړي که څنګه یو ورېندارې زه خو ازاده مرغۍ یم چې کوم خوا مې خوښه وي هلته به الوزم خو پرېږدو دې چېرته مرغۍ هم جوړه جوړه الوزي هره ورېندارې ګلرخ خو دې خدای زر هغه کور ته بوځي چې د چا د خلکو دپاره زه وینا کوم او د هغه سفارش ایله خو به زموږ کار سم شي که نه Thank you.
دی نن د ډیر نه وخت نه کو ډیر زیات مریضان د سحر نستا په انتظار بابا د پردی وس خبره ده چې کله گاډی ډک شلو بیا رګار را روان شي یا رب بی خو ته خپل گاډی ولې نه اخلي بابا گاډم په پیسو باندې یا موٹر کا گاڑی تو کھینچوئی ستا زره پکم از میخ کرا کی را کړی بابا تا زما د فارغ خپل جون پیکو بچی تا زما د ته سب له جون نه بچ کړی دي دا ما دا هي حق نه پدا ته دا هي حق نه پدا یا الله یار کتولنگ دې ستا دې پخېټه دې تار دې کو نه بده خوړه کنه پګلا خورا کونه څنګه باندې ګیاوې ام او یو شډ اپ مستر لاچی ته نو ګورې چې ځان ګرځي ګانا وای ما ته پس ته پوهې کې خرڅ مستر لاچی یار یار ک جوړ انګریزي دا عمر وستا د انګریزي د ګانو دی کده کلمو دی خوات سي لا خو جو شډ اپ مستر لاچی اے کما ته دې پنګري دې کې خیره کړي کنا نو دا به ته پخپلې خدای دې پتا پڅې کې او جوړ انګریزي انگریزی تو نہ پوئے گے اگر ظالمان خزنگ پر سرون لکھا دا خاماران و ناسو او دا الہ سکی زور انگریزا بخبل خوری را باندی غلامی کولا ترا تا داغ ظالمان اسی پتورا کی جو شڑا مستر لاچی وجہ گلتان دیدا شرما چھوم گورے سمشا گول انگریزان پٹ مو آئے یال کا یال کا تو زمان نہ پکلا رہے گے تھل ظلمی در تویلی چی دا انگریزان اسی پت پا زمان پا مخی نکی شڑا مستر لاچی سٹھڑا تو بیا سٹا سٹا کے نہ پکلا رہے گے نو نہ پکلا رہے نو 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 اور گورم اچھی تو پکلا رہے گے او گنا ورے نو نو مستر لاچی نو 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 پلیز نو پلیز ابد ماشی خو مون تولو مر کڑے او کویم مجبوری بدماشی کی وہ ثبوت ہی نہ پری دی خیر ایس غم مکو وہ چرم جرمونا پخ پل لاس مکو دنیا خورانا کا وہ دبل پلاس وہ زان سپین باز سادا ایش کوا ستا سپیتا ہم سوک نشی کرتے وادی ہو رہی دل ہر سوچی دی انکل زیبی ہم نے تصویر دیستو پو خوبو پو ایکم نا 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 نا
لوی طوفان نه پس خاموشی تباب سوز بار نه وزي کل تاسو د کمزوري خبره راته کوي ولې را پوره د خار بدماشان خندوي کنه زه چې هر سوم د خپل ځان استاد فعلي د پاره وایم زه ځان خبروم چې تا پسې څوک نه دی ښه نو لکه تا دومره لوی رزق واخېسته نو ما به د خپلې خاورې د یوې تور سړي ناموس نه بچ کوو دا خواله چې زموږ نه پاتې که نه نو سلیم صاحب د دې خاورې د نیمې نه زیات آبادي د تور سرو ده او دوی کو د وطن په تعمیر او د جرمونو په خاتمه کې څه واخلي نو ستاسو کار به اسان شي نه نو که خدای مکړه په دې کې تا ته څه نقصان پېښ شوی وي نو بیا سلیم صاحب زه د زوړ دور اوده تور سری نه یم ما دنیا لیدلې ده ډېر ټریننګونه مې کړي دي او هره سخته ځان ته چیلنج ګڼم او دا ثابتوم چې په عقل همت او مړانه کې موږ د سړو نه رستو نه یو اوکې اس بي شهزاد ملاوکا سلیم صاحب څه سوچ کوې هسې دا سوچ کوم چې دا د دې ښار د ټولو نه لوی سپین روبی دی او د دې حرکتونو ته ګوره خیر دی اوس مانه هېڅوک هم نشي بچ کولی تھینک یو فار دیس آؤټسټینډینګ کوآپریشن شهزاد یو گرفتاری ده زه تیار اوسه زه درلم ښه حنیف خانه ما د واده د خاص ورځې روټۍ لپاره د ښار یو لوی هوټل سره خبره کړې ده ټول سټاف به ستاسو په خدمت کې سره د مختلفو خوراکونو تیار ولاړ او دوه زره مېلمانه مې ګوره ورته ویلي دي دا زما له اړخه یو معمولي غوندې تحفه فولاد خانه دې څه ضرورت ګوره په خپل زوړ دوست دومره هم حق نه لري یو خوا دې خینې ده او بل خوا دې روح انکل هغه موټر ها رښتیا زما د ورور طرف نه ستا د خینې دپاره نوی موټر حنیف خانه دای چابي ده او ګاډی هغه دی مخامخ ولاړ دی و دې قاتل ډاکټر زما دوستان لالا ته خو پخپل هم د هر چا دپاره لال کړی چرګې که نه خیر خو زما دوستان هم څه کفې تحفې نه دي روړي دلته وایه مستر سلیم څه ویل غواړې زه تا گرفتاروم دې ګاډۍ ته بوځئ تاسو ما د مېلمنو بي عزتي کړې آی مثاري لالا زه د ډوټۍ نه مجبور یم خیر خو دی څه خبره دا زیاره دې خبرو نه دی ښه خو سلیمه دا وخت هم د دې خبرې نه دی زموږ دا نور مېلمانه به څه وایي لالا آی کانټ ټیل یو ساری بابا تا مونږ د پیزا ته بلنه راکړې وه د دې د پله دره غوتې وړي خانه که دا ستا ځای نه وي ما به کتلي وو چې همزري ته څوک لاس اچي دا نوی افسر شی به د عزتدارو د عزت سره لوبې کوي ما دې پخپله تپوس کولی شو خو دا کار ما تاسو رونو ته پرېښو قاتل ډاکټر خو دې نه خو چې دی د ډاکوان سره په مقابله کې مردار شوی وی نو خبه څنګه یو شرمنونه خلکو مخکې
هغه څوک یې ارېست کړ چا چې ورله د واده په تحفه کې د لکونو موټر زما د مخ خاصې ورکړه بس څه چېرو بس څه کسو ټیک اټ ایزي لالا ته خو عاصم د بی بی مرض یې په ما قیامت تېری کړې ورته وایي چې ټیک اټ ایزي لالا اخر صفت د خپلو دوستانو سره سترګې څنګه لګوې خوتلی به یې ورته چېرو د چا خونې ورانې کړې کمه تباهي کړې وه چې زما یو سفید پوش دوست یې ارېست کړ دا خلک بس وایي ډاکتره چې څنګه سپین سترګې خاندان دی لالا هغه د کورسۍ نه مجبور دا به د قانون تقاضا وه لالا داسې کله کله کېږي ته څه مجبورې ته څه تقاضا پښتانه خو خپل در ته راغلي دښمن باندې هم ګزار نه کوي دا خو بیا هم زما دوستان وو دی زمری څنګه نیسي زمری گرفتار شو د نن تازه خبر دی زمری گرفتار شو د نن تازه خبر دی زمری گرفتار شو څنګه مې ولیدې اوږدلاسونه صاحب څه تحفظ هم ورکړه زما ورور ته تا هغې اوږدلاسونه چې هیله پورې ورسېدل هغې زما ورور په خپلو سړو دومره ووهه چې هسپتال ته ورسوه ما یې بندوبست کړی دی د خبر شیم چې په جیل کې جګړه شوې ده خیر به شي څنګه به خیر شي زما ورور ته اوس هم په هسپتال کې خطره ده ما یې پته لګولې ده اوم هغه خلک ورپسې دي تاسو چې زموږ د غریبانانو حفاظت نشی کولی نو موږ په خپل حال پرېږدی زموږ د بیوه سره دښمنو توان نشته ډاکټرې بیبي ستا غوندې یو ایجوکیټډ بیبي داسې د کمزورۍ خبرې کوي موږ تر خپلو کمزورو لاسونو سور معلوم دي صاحب خدای ته وګورئ موږ په خپل حال پرېږدی ما اچوئ داسې کسانو ته لاسونه چې زموږ د غریبانانو چورت د لنډ تنګي خدای ته وګورئ خدای ته وګورئ موږ معاف کړئ موږ ته دومره ازمېښتونه نه یو دا څوبه بچې داسې پټې سترګې پروتې لویه خدای ما خو د دې ورځې دپاره د زړه په دې ټوکړه سبق ویلي چې دې به ته په غریبانو په ټولي کې شاملېږي خو نوبت به تر دې رارسي ما خو د له د علم رڼا ورکړې ما وی دې په خپل هم په دې رڼا کې ژوند تېروي او نورو ته به دا رڼا رسوي خو دا سوچو څه لګیا نه کېږي مورې د چړانه څنګه جوړېږي دبا وته کوه په جړانه اوس به کېږي کنه داسې کېږي نه کېږي مورې تا خپړې نو سخت مخونه دي جړلې لورې څنګه ونه جاړم دا د سولارې عمر نه ویلې کړې چې نو زه لاس دې ما د سولې چې تاړ به دې وچی نه مورې چلتے جاتا رکھ لگا گونی سی چس چل دی گنے نو قیامت براشی ددے سے ہر سڑے چاوت تو ہر خز جبی نہ مورے ستا پوخ تو یولو او حال ویلو با قیامت راشی چې چا ته رخلی نه ښه قدر ونه باسې خیر دې پټې وخکې توی کا تا د مور سمندر سره ډېر طوفان نه لیدلی دي چې ته وایې نو زه به د دې لوی طوفان مقابله په مسکا وکړم تا د مسکا خبر نه ده ډاکټره تا واده نه شي کېدی ته دې بي عزتۍ نه پس هم ته دغه جاهل د واده خبرې کې سلیم یو مجرم نیولی دی دا دغه ډیوټي ولاله منم
تا خو به سوچ کړو چې دا میلمه د چاو د چا د واده د خوشحالو دپاره دلته راغلی وو او څومره په خلوص یې ورته د لکونو روپو توفه راوړې وه. هغه یو مجرم نیولی دی، هسې خو یې ورته لاس نه اچوو. خو د لاس اچولو موقع دا ډاکټره ډاکټره ته هغه نه پېژني چې هغوی څوک دي. د ډېر عزتدار خاندان سره تعلق لري، کم از کم زموږ مخکې خو به یې دا جهالت نه کولو. هغه تا ته معلوم نه دی سر، او ته زه څه یو لالا، د داجي وړاندې به یم خامخا نه پرېښو. لالا خلک را پر مخاندوه، ته واده کارډونه ویشلي دي. انور ښه وایي که نه، د پردو خلکو لپاره باندې ولې خوشحالي ګنډېر کوې؟ هغه ته به دغه مناسبه ښکارېده، او عمرونه نه پس را کره خوشحالي راغلې ده. ټوله دنیا مې خبر کړې ده، پوره پوره تیارۍ مې کړې دي، دوه ورځې ډوډۍ خوړلې شوې ده، اوس ته به چې واده نه شي کېدی. تا مر څه واورېدم؟ که زه مړم یم بیا هم ستا خبرې اورم. مه کوه د مرګ خبرې، ولې مې خفه کې؟ ښه، نو بیا به دا واده کېږي او څنګه چې زه یم هغه شان به کېږي. دی پېژنې ته؟ دا کې به کوي ووایه، ځان دې پکار دی او که نه؟ زما ځان نه دی پکار، زه به کومه ګواهي کوم به نه جوړ تر سفر دنګ پجبنی پشي وای کی وکوي کومبا ځان دې نه وی پکا خپل مور او د خور دې زت خیال ساته که زمونږ د بوس نوم دې واغستو نو به دې مور وي نه خور نه کور نه دا دا دې څه سوچ کې دا پیژنې یریږه ما تا پیجنې خدای ته وګوره جاوید، چې حالونه وی کله نو سموجن به نور هم پدار شي. د هغې لاسونه ډېر اوږد دي، ته به د تورو تمبو شاته شي او مور او خور به په سرور کې سوځي. دې ته وګوره جاویده، چې نور حالونه وی کله نو تباه به شو، برباد به شو، تباه به شو، برباد به شو جاویده. تا ته وایم که نه، دی دا ته وخت لاسې غږ ولې نه کوې؟ دی پېژنې؟ نه دا هغه نه دی. ازمرۍ څوک بندولی شي؟ ازمرۍ څوک هم نشي بندولی. کو کله خوشاله ټسی نن زما د لټه کور ته جیل نه په عزت بار راوت پورا تمره ډز یو کا چې خلق پټو ته نوځي. خبر کا خلق چې ازمره بیا راغی. خدا دې دا مطلب نه دی چې موږ دغه سپورټ کوو، خو سم کړی وې سامان یاسمین ورور ته هم په محفوظ ځای کې تحفظ نو نو د مظلومتیا په دلوي جیل کې خو به زمونږ هر سا په موږ لکه د تورې چلېده. په داسې موقعو ویل وی منړې چې پاتې شوي دي، نو نو موږ لا د چا په شمار کې ونه یو. نه نو تا ولې د هغه په جرم باندې پرده واچوله؟ هغه د لویې جرم نه صفا سوتر ووته، په سپینه جامې دا قدرم رانغې.
نو زما په جرم باغ ته څه سزا ملو شي؟ زموږ د تور سرو آینه ډېره نازکه ده چې په لږه دوړې هم دا بدنامې عکسونه جوړ شي. که تاسو هغه صحیح مانو کې نیول غواړئ نو د نورو بې ګناهو کورونه مه تباه کوئ. زموږ په نصیب چې څه پراتو هغه راورسېدل. ودے کا تو سڑو اٹھنو زور نہ سڑو مسغو نر تم بدماشی کے چین انکاری سنگا منا انکاری کی دا زور پڑوان دے ارونا نشی اترے دے رو رے ڈر اخیار اخیار نو اخیار کرشیو زمون اک دولا سنے عقل سر ترا واستا او هغه منکار شو دا تکړه وکیل چره هر ستا اسناس کړه دا خوا چې په تصویر کې د چینه بیک وو وایز دات فارنی ټرن سوشل ورک اگین هي چرته نشیتلې زمریا او ستاده هم دیوار ورکا پریس کے دے عزت دار و خلق کو بھی عزتی کی گئی چوڑا کا ایشو ہو باسا جلو سنا جلسے ہو کا ڈسمسے کا سسپینڈے کا کنیچے بدلی خمشی کنا بدلا کو لدا خادی پا غم کے ہر سکوا ہو پا پڑا کو اگورے سشی خراب نہ کئی او دیر ہم بی بی فرنیچر کو تاسو رسول کنا داغین خو فورم ڈک شو بی بی خدا باقی چت کی دو تے خانو کے کی دے لوکیٹ می مسٹر لاجی ما تا گورا چرتا گوری یار یار کڈوڑ انگریز والله په قران چې دا هم له کستا د انگریزانو پیخې کوي. شټ اپ مستر لاچی شټ اپ دا پیژن دا شوګ دا خو هغه زمون سلیم شه په سړي زمانه دي تا د دې زول په څونه لوګې سماورې کزوړ انگریزا زما خیال دی چې ته هم نه پیژنې راوخ لټین راځه راځه شټ اپ مان دې په دې راځه شټ اپ یا الله ته خیر راځه چکی پا خلاص ادا سے مکو دلوی رب شکر ادا کول دا پارا داغن خیر بختر پکار دی خدا یا پاکا تم پر جو لے کی خیر نوا سے آمین خگورا ال تبرا تا غسے نہ کیخا دادا خوشالے اور ازہر اور ازنا رازی کدے اسلامی طریقے خلاف پکسی زب پکم اس طرح کو تماشا کم خزنی تے دنیا رزی خوشالے زمانه د خدای او د غد رسول صلی الله علیه وسلم مون نه شي ورولې خو تا خو رشي د مهر او د جغ فارس وشلو زوی او انګور در نه خبر نشي زما د حق نه نه مونږ کې ز ګورم چې دې کور ته دا حرام او حلال او راجم شوی د څنګه را نوزي
چور تو پسور کے خان ڈیرا کا پیتا خان انکل تو گورا چیز سکوں انکل اس میں مطلب مطلب دا چھ ہر سکا زلزلہ شا تبئی جوڑا کر مجھے سوک دیو نہیں نہیں لا سونا زما تر نامو سمرا اور اسی دل سو ہیلو مغرب کے دا مشرق ٹولے خبریں ایری کڑی دی زم اکا دا بے زبان ہو وہ بنارسے کے دے پالنگ میں دے نشے کے ناستے نیور مو ایسان تا تور سرے دا تور سر پا دا سشپا دا خیا پا بنارسے کے خاکا رکی دا مغربی تہذیب پہ حصہ لیلا غیرت پائی نہ کہ بدے جان سنگار کرے ہو ستا ہسی او خبر اپ مار سر نہ کئی سلیم چپ چپ بول کا گول کے اندر را پری ہوتا دا گینگ پا دی لہ کر نخم کمزور شوا تو ویر در کے پیدا شوا بس چی گورم نو ناکامی سب تر سو ناکام کو چیزاد پولیسو خان سبون سڑوک پل دیر کوششو کو خدا سی زید سی سبا کسان اخو بدا ویخو مین دو نزامن تختون نمانم دابانی ها سما تا دلوان نریخ کاری تاسو تی غر جوڑ کو زبویم چھے زماز مرے ولی اپلان بی گی انکل ویم چھے پخپل لاست دے سر خور کم نا زما ٹائگر نا زمرے کا پا یوام لکے ناکام شی نو بلی زور ورے ہم لے تزان تیاری دتا سوے زالکہ تو مریاب پلے مٹی سوکتا زاننا نپری گئی توی دا چاد پاردار سکی لگ سوچ ہو کا انکل ویم چی دا مٹی میں کمزوری شوی دی بدلے کم مٹی زڑی خی دی دا تجربو کی پخی شوی دی ہنرونا ورلا نبی کا
نو مائی ڈیئر دا سے مخ سر با انقلاب نہ راولی ما تا پتا دا چستا او دا سلیم پا تربیت او پا فطرت کے دیر لوئے فرق دے بٹ شوڈ آئی ڈو باجی آئی ڈونٹ نو بٹ ہی ڈزنٹ نو دی ابیسی آف لو آئی کانٹ لیو ود ہم نو مائی ڈیئر گل گل دا ہر انسان نظر زانتا راہ کے شی خوچی فطرت دا گل کی مسکا نرمے مینا اخوشبوئے باجی تا دے کور کے سنگا چینج راوستو برادر ان لاکھو سلیم نم زیاد سخت ہے مینا مینا دا کانو نا سخت زرونم لکا دا موم بیلی کی ما دا ہر سب سخت ہے ندی کری پا مینا میں کری دی او بیا خوستا سلیم سر اڈیر امینم دا کنا پا دے رشتہ کے ستاخ پل مرزیم شامل ہوا کنا زیسا خبروں باجی چی اگر با تم را زڑو خیالاتو مالک اگر چی سغواری دا اگر نشم کولے نشم کولے زا کولے شے ولے نشے کولے سلیم بلا کا دا گڑاگی ستا پا مخ کے گڑی گی خوب پا رویہ کے لگا نرمی پیدا کا نرمی ہیر کا دلک وقت پارا دا مغربی روایات دا مشرقی روایات و نمونہ واتا جوڑا شا او کا پٹولا قرآن جادو پا دے قرآن کے زالہ نوی مرگری پیدا کا یوز یور برین مائی سویٹ گل یوز یور برین زما کو رخ میں چھیرا گلے رہے سنگے جوڑا دلتا دے ستا پوچھنا کے دا التا تا پوچھتی ہو کا چھ سپی تیری گی سچا ہو شیرے بچے وایا گل رخ گل لالا تا زخ پر لور پشانتے لویا کرم آو گزار دے کرم سرو لمبو تا دتا سوے زبا دے گٹم دا بے زبان سکوی شی خبر خوشم دا حال نکا نا چھ سچل شوے دے خبر بشی چھ زول آغا سڑے کم Hello? Salim? When are you coming back? Salim, sir, khpal margari kara laada shay? For a few minutes. Salim? Ma bela himat. Naram kada zikani pishan zhudu di. Baji, aap umine na pui gi. اگر دا لفٹ کی نام خبر نہ دے ستا آخر نفرت نظر خپل دا مینی نظر مندے بدلول غوارب خو ستا دا رنبیش پہ حرکت دا ٹولی مسئلی پیدا کری اسے گی تا پا مشرق کے اور پیخی دا مغرب کے کلا کلا زمونگ دا مشرق طور سورو بے سوچا حرکت دو نزدے زڑونو ترمین سا لوی فاصلے پیدا کی یا خود دے سڑو زڑوں سورا سخوی خو خیر زمانم بم گل نوی تا پا زڑو کی خپل دمین انقلاب رانوارا تر کمو بدا سی Thank you.
ډیر ساده شو تو راستون دی مینې دی بار دې کې نفرت له سزا ورکو ګوره ګل روح کته دا غزن جول ختمول غاړې کنه نو بیا پرشتیا ګل روح شه ټیک ده څنګه چې تا وای ستا ګل باغ کا کوي اوکې خلنو توبه وباسا چې په دې کور کې وبیا داسې نه کې ها توبه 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 داسې نه وګونو له ګوتې اوسا ها توبه ټیک ده توبه توبه دا مې سولې تلیا دا د نوی تعذیب شغل د مغربي تعذیب توفه د مشرقي تعذیب پودرو په جواب کې دیکھے دیکھے تاسو سب ایمو میں دیر سا سمین دیر سا دا دا ترقی اب تک کومونو دا ترقی راز ترقی راز دا نوی کل تبایی دا زوان نسل کن رائی دیجو سرد تعلیمہ دا تازیبی انقلاب نه خبر ده دا کسی دی ندی دا دا دولت خزانه دی سمی دا دولت خزانه دا دا نوی جنریشن دا برباده اسباب ها ها دا بغیرته یا دا بیهای تصویر نه تسکی دا برباده اسباب تسکی دا بیهای پا تصویرونو سمی دولت و گٹا پیسہ و گٹا سومر چلی پکاری زمان والا دا کیسٹ با ستا دا ملگرو پلاس تقسیمی گی کمی بچی مندر کاؤ نکی سوچو نا پزوانے کی خان کمان سمی پل زرام خوش آلا وا آدن نوی گولا تخپل رونو دولت تا دیو گورا بنگلو تو گورا بینک بیلنس تو گورا موٹر تو گورا سنگا دس رو سپینو سر لو بی کئی دا گوی سر دس کمی دے دولتو گٹا تخپل رونو سر پا دیم منڈا کی مرس تو کیے گا تا دولت تا پیسا تا دی خبر تا پوس نشتا چی من دا دولت تا کمی راو سمی دولت و گٹا پیسہ و گٹا کینہ دا سروزر و پا خزانہ لکا دا خامار کمار تام خوئے مونگے سکو سمی داو مالا دولت پکار رازی پیسہ دنندور دا انسانیت معیار بیا یې د کالو ډبې راخستې دي نو څه به کوم چې اچولې نه شي ګوره د ښځې اصلي کالی د هغې حیا ده سادګي ده او بیا ته خو مغرب زده یې هلته خو فیمل دومره کالي په ځان نه امبرئ چې اوس ګل لالا راله کړي دي نو ما ته پته ده چې ګل لالا دله څنګه کړي دي خو چې بیا درسره ونه وینم
دا سامان کو تاسو واپس کو اوس دا کالیم واپس کو یو نو گل لالا ز خپل لور په شانته لوي کړم ما د پرا دا کور د ټولو نه خسته نه خته ما ته ګل روخ پکار دا هغه ګل روخ چې زما د زړه او ذهن په شفاف او یونو کې د خپلې معصومتیا او وفا سره لکه د سپرلي د تازه ګل شوې غوټۍ مسکۍ ښکاري. Are you a poet? هر انسان د خپلو جذباتو له کبله شاعر هم دی او فنکار هم. سلیم یو خبره وکړم، خفه کېږې خو به نه؟ وایه وایه، خبره کول ستا حق دی او بیا زه خو د یو جمهوري مزاج خاوند یم. وګوره کنه، په داسې موقعو خلک هنیمون له سویزرلینډ ته ځي کنه. بیا در باندې د مغرب دوره راغله کنه، دا د اوسکارو خلکو کار دی. ستاسو په پوسټ ناست خلک څه څه کوي په داسې موقعو باندې؟ بیا دغه زړې خبرې شروع کړې. مامي وګورئ کنه، دوی زما یو خبره هم نه مني. سلیمه زویا څه چل دی؟ مورې دا د سویزرلینډ خبرې کوي. سویزرلینډ بچه، خپل وطن وته وخایه زویا. زمون وطن خو ډیر ښکلی دی او بیا سواد خو ډیر زیات ښایسته دی. که چا ته دیالو میو نو نه به تی، نه به دې روري، نه به دې مورې او نه به دې کورې. وا دې اورېدل؟ ما پېژنې زه څوک یم. زه زمری یم، زه خپل ښکار په خپله کوم. زما ښکار زما ښکارې. ولې لورې؟ خیر خو دی؟ ولې داسې بې حوصله شوې؟ څه خطرناک خوند لیدلی دی؟ څه خیر دی مورې؟ خیر چېرته دی؟ ستا د جنټ راګوره پېدونکې شونډې حلوي مورې. هر ډاکټر وایم کنه څه خطرناک اپریشن مو په خوب کې کوو. لورې ما نه به پټاوه، دا سپېرو ته خوبونه خو زموږ په قسمت پراته دي. ګنې په داسې حل به نو پلار به دې خدای نه اخېسته، ورور به دې د تورو تبو شاته نو. سې دور دا سده دومره بیا ده بشوا چې تلالا او کاکا ټکم تیر شو. مونږار سیر کړی دی، بس تا ته یو شعر یادو. څه پوهې نه شو؟ مونږ ستا په پوهېدو په نه پوهېدو هیڅ کار نشته. هغه زوی دې پوه کا. زوی؟ کم زوی؟ هغه زوی چې تل زمونږ د لارې دیوال شوی دی. سلیمې درته یادو، پوهېم درته په صفا ټکو کې. هغه د قانون سره د لوبې کوونکو په لار کې. بوډا مه کوه ډېرې خبرې. لاندې د دې نه چې سر ته ناستې او په چغو چغو جاړې همس نه پوه کا. ایمانداری نه منې کوم، د خپلو فرضو د پوره کولو نه واړم. سنبالې که ځان سره د ایمانداری خبرې پوه کا. ګنې ارمان به کې وخت په تېر وي. دا کوم دور ته پاتې شو خدایا؟ کلاشن کو د دې خونړي کلچر لیدلم لا په مخو. مونږ خو د ازادۍ خوب داسې نه ولیدلی. الو سیمی. هلو سلیم.
ستا په ما یو قرض دی. قرض؟ قرض نه، بلکې زما په ذمه یو فرض. What do you mean, Simi? ستا د میرج پارټي په ما پاتې ده. هو، زه دې حیران کړم، ما چې څه یادې. نو کله؟ ډېډي مې هم ستا د کتو ډېر ارماني دی. او ستا ډېډي دی که نه، هغه به هم ستا په شان خوږ انسان وي. چې ووینې نو خوشحاله به شي. سو وین وین ایور یو لایک. ما ګلرخ ته هم فون کړی دی. ګلرخ او څه وی هغې؟ ستا کلاس فیلو ده، تاسو د یو بل په مزاج ښه پوهېږئ. سلیم صاحب، اوس خو هغې تاسو بالکل د هغه مزاج بدل کړو. هغې وی چې کله تاسو ته کنوینینټ وي. زه بیا بل وخت برته ډاکټر کړم. اوکې. نکوم دستخط، نکوم، نکوم دستخط. سړی مې در باندې سوځي، ګوره ولې د ځان دشمن شوې؟ د زه پیسې هم در کوم، خو دستخط وکړه. نکوم، دا زما د مور او پلار نښه او زما د سر پټول ځای دی. نو ولې در باندې ناسر ماتې؟ ویم چې دستخط وکړه، وکړه دستخط وکړه. نکوم دستخط، نکوم. مړ به دې دستخط وکړه. زما داسې ژوند نه دی په کار، مړ مې دي کي. تا لیدلې څه دي شهزاده؟ دستخط وکړه که موږ لاړی څه به راځي. مرګ غواړي نور هېڅ هم نه. چې مړې کې خ دستخط به ورته څوک کړي. تا دې هم خوب وي، زمری چاله دومره مهلتونه نه ورکوي. توریا ته به هم په دې تاترین کې پروت یې چې عقل یې سرته راشي، خپله به دستخط وکړي. اسمان په لیدو پسې ړوند کا، ړوند یې کړه اسمان په لیدو پسې. زنیا، کړی به دې ودو ته دستخط که نه؟ وګوره، تا ته نه ده پته دا ډېر ظالمان خلک دي، ډېر ظالمان خلک دي. کړی به دې ورته دستخط. نه نه، همجېد اسمان ته وختو که د ځمکې تل ته لاړو. مسټر شهزاد، منم چې پولیس حرکت کې دی، خو د بر نه چې کوم پرېشر دی د هغې نه تم خبرې او سم سر د عوام احتجاج به د خبرې پبلیسټي زموږ تفتیش کار لږ ګران کړي. مجرمان د خپلې دفاع لارې لټوي. پرامن احتجاج د عوامو حق دی او موږ له پکار دي چې موږ په پرامن احتجاج کې عوامو ته تحفظ ورکړو. اکثر په داسې موقعو باندې دښمنان ډېر ناجایزه فدې هم اخلي. مسټر شهزاد، هر څنګه چې امجد پیدا کول ضروري دي. سر، زموږ خاص ټیمونه خواري دي، انشاءالله ډېر ضربې پته ولګي. استاد فولاد خان دې بیان ته هم خیال لري، هر څه زموږ په سر راتپلي دي. سر، د عوامو ته اپیل پکار دی چې د مجرمانو په لټون کې انتظامیه سره پوره پوره تعاون وکړي. څه سوچ کوئ سر؟ په ایجنډا کې موږ ته بل سایټ هم پاتې نشته. مسټر شهزاد، دا سوچ کوم چې موږ له پکار دي چې موږ ډېر سر ته سره یو پریس کانفرنس راغواړو، ځکه چې زموږ او د عوامو ترمنځ مسلسل رابطې او تړون پکار دي. زه خو یم چې هېرې کړو د غلامۍ د دوره خبرې. موږ سیول سرفنس یو، د عوامو نوکران یو، او یو د عوامو نه دومره لرې. ها مسټر نادر، تا د چاپې خبره کوله. سر، دا پرونی چاپې رپورټ دی. څلور دوکانداران چالان شو. مسټر نادر، ته یو مجسټریټ یې، که چېرې دا دوکانداران مجرمان یې که نه، نو چې هر کس یې پرې نه کړي. هغې ځان کې دي یو ریټونه، او خرڅوي دي د خپلې خوښې په ریټونو. زه حیران یم چې په دې معاشره څه شوي دي. هر چا ته پیسه خوږه شوه. درغلتوب دی، منافقت دی، ټګي ده. اخر دا کېږي بس؟
څوک ته هنو آیا انور مرګري شو افسوس کلک سات نور جام دی وی نه نه ورګه چې دا دي څو غرو ما وری کو چې و دې چې تا مستر لته سو په ځانم نه کوي یار خزول انګریز ماما خورې ته ځان غري نه می ته ماما او نه دي ځان زه خورې نو بیا دادان څه ته غري شټ اف دې چې لا چی شټ اف چې لاشو سلیم د بنگل نه غره دا سامان یو شو کله به وړو او کله به وړو یار که دو نه متر بیګه کنه چې سات سای اج تقیمی قیمتي په پته ساړه حلال ایو شټ اف مستر لاچی مستر لاچی دا سلیم سیبم یو واجب انسان دی ویری سترین په حلال په سی ګرځي وای چې دا آرام جند به زما په کور کې نه وي دام خپ عجیبه دور کې پیدای دنیا کم دي ته راسي دا او دې چرته دي یار یار کدو وړاندې لا ته څنګه دی وړې زما په نه پس به خبرې نه کې آو راځه چې یو شټ اپ مستر لا چې دا پیجنې بدی بدی شرمن دا شي دا شي دا شي ته ګوره دا ته ګوره ته ورګه چې دا په ریموټ کنټرول دې کنه ورګه ته دې کنه ما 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 ته ومه دې ته ما ګوته ما نه کړه پته دا تر راځه الا دا باندې خبره سمره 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 ګلاب اس خرورو ما پسی را رسی زکنا انکل لار می چانی ولی دا دا بادشانو لاری چانی ولی دی دا پیادا با ترسور پسی منڈی ہوئی سبو مالو نیولې شو سړي خو نه دي نیولې شوی پرې تا نه بچ راو ته کار او سلورم د پولیس مقابله کې مړ او ګارډ ګارډ یاسین دغلاو خان دا شیخ کاری چې د دې او چتو دیوالونو نه دراس خبرې هر وسی پولیس څنګه خبر شو تمہاری گلاب میرا ببلا کامیاب اچھی پولیس کامیابی دل ندی پکار اور ایدہ انکل خبری ایم چی پا خپل در سنکی در نسو باسا دازو تر اوسا پوری خپل غل معلوم نکو ری زما او خبروی زما دشمنان دازو کی آتا ضرور ستیارا خکاری چتانا مبنو خان داسوے داسو پا لمن کم پناخ استے خان بدلی دی رہتا خیشتی سر ګران ته دا سترګې چتی کړی کیا پولیس چا خبر کو اړو وای ټولې دا مرال ته ډیر وخت په ټیشي پاتې کېده خان په خپل لاس مې سر خور کوم کوم معلوم شو نو کله به معلومیږي کله به سرګندېږي وخت ته په خپل سرګندېږي بیا ډیر خبر نو وخت په خپل پرته چوي مورې نو تام نه منې کولې چې دا د ټول سامان زما بنگلې ته واپس کولو زویا ته په هر څه پوهېږم خو څه حکم پلار دې ډېر زوره ورده حکم خو د سلیم مورې حاکم دی که نه حکم به ولې نه چلي زما دوستانو دا هر څه ماته څومره په مینه او خلوص راوړي کښېنې کښېنې ما ستاسو خبرې واورېدې غني په بچې دا ستا دوستان نه دي دشمنان دي مو خوشحالی که در رشوت دی سی سونو تا دا دا جهنم خشاک ده دا دوزخ لرگی دی دا چی کل ما تا آغی دا خینه دا واده و درور دا واده دا پار دا هر سپ خلوص و پا مینه رو لی بل چل دی یوسی کنا دا اکتول پل غرز رانده کری دی زویا دا جی گل سی وی موری مونگلی سوک سروری کنا تا سن خلق کم خوشحاله ده تاسو کوم چړې ګيري کړې دي سپه خدای راغلي سپه تاسو راولي خدای پاګا چره کومې د بچو سره په مینه خبر وکا دا زما د خوبونو تعبیر نه لخذي څه وون کو نیم او کده ته نه تاسو چې د څومره تنخوا ده چې درې موټرې په کور کې ولاړې دي دې څومره حلاله ګټي چې شپږ بنگلې جوړ کړې په کرای ورکړې دي د دې کچه پلونو د دې کچه سړکونو او د دې کچه بلډینګونو حساب کتاب ورته یو ورځ کیږي
سشوا غبل ایماندار د ګلرخ یې سهیلې دواړو له روټۍ کړی ده هلته تللي دي څه نوی کار شوی ده کرسیتي ناوخته کو مصف صاحب راغو بیګم صاحب هم وسره ده چېرته دي دا جوړه ده هلو سلیم صاحب هلو سلیم هلو ګلرخ تاسو پلیز راځئ کینې تھینک یو پلیز تھینک یو څنګه سیمی زه نن ډېره زیاته خوشاله یم سلیم صاحب ما ته تاسو مې سوسیږي لکه ما چې د خوشحالۍ یوه لویه خزانه موندې سلیم دې جوړه په سترګو دې نه دې لیدلې فرینډز زما یا Mr. Salim, this is my date. My date is very sweet, Salim. Glad to see you, Mr. Salim. Hello, Uncle. Assalamualaikum. Waalaikum salam. Uncle, that's a carry like a shade in our land in Tasumali Delhi. Le dunya da Salim sahib. Ke desi charta de Delhi. Ma ko tool mar faran ke ter kare de. Dil ta khuda da simi mission da par ra gale. Ho. Khuda khabar. Che da simi sa mission de. تا سپیا تا ما دا میشن خبری شروع کردی مستر سلیم زمان دیدم لگا ستا سو دیر سویت دی ستا نزیاد نو سسیم دا خوستا سو دخپن نظر بسن دی تا پورا پورا تحقیق کردی سر دا زمانگا دیر برزو خوالی دا داخل ډیره د فکر خبره ده ډیر سم ملوک سر ایس پی شهزاد خبره کول غواړي سر ما وی چې سمی د فولاد خان دی منګلې راخته ډیر زی راځي سمی وی شهزاد سمی سر دا خبر ما زکه وکړه چې تمون د ټولي عزت یاو دی شهزاد هغه یوازې زما ورور نه ستا ورور دی ښه دې وکړو چې په وخت یې انفارم کړم خو ګوره د هغه په تګ را تګ باندې سټریک واچ ساته یو فالو یس سر نورې خبرې به بیا دفتر کې کوو رایټ سر السلام علیکم او یس زه زه هم هغه یم د نازکو لیچو سره دا سه صح کار خون نکړي ما خو درته وی چستا او زما تر منځ هیڅ ډیسپیوټ نشته بس د ویل پیسنټر د ځمکې نه لاس واخله سومره په اسانه دی تا ګرانه خبر وکړه ته ګوره چې سومره په کار دی راځم څه مطلب ځینې کارونه داسې چې نازکې لیچې د مضبوط لیچ په مقابله کې زر کولی شي او بیا ته ما ته خپل ګینګ یو ملګری وګڼه څه ثبوت څه اعتماد وبشي د نازکو لیچو وفا مثالي رښتیا دا به وخت خپله ثابته کړي رایټ نو زه بیا په ویلفیر سنټر کار شروع کړم آو خو یو ځل به بیا فون کې تر کومې به دا ظلمونه کېږي زدا پکم حالا پکم جائے کی بھی تما غم مکم در سلمون در تیرو در غیقی نبی ورز در اون سہر نور راخی جی تو غم مکم موری بچے زمین غم و نکم غم خود اکبر بلا مخا نکی کنا سخ خبری چه بتا سیار کی دیگه کنی مور با غم زبالی زلست دیریگی موری ستا خود دیر آسلام آر دیر استقامت رو تو بانی باران نا آبانی نا چی کنا نا آقم پا مضبوط آدرا نو تو نو بانی ام دا خیال اندازی تیری بچی خوکور دخور می سمرا حسلا دا
مخه پکېږه جاوید، خو جارو څوک را سره جاري نه، په خپلو حالاتو ډېره تا مسکی شم. ستا دا بدلی څه چلو شو؟ دا همدغه ضد کوي چې زه باغې علاقه کې نوکري کوم، ټول ډاکټران په ښار کې ډیوټیا غواړي، نو دا وایي د کلي هغه رنځوران به څه کوي. تم خو به خوري خو نور نه خپل ژوند ته تیارې هېرې کړې دي. یوه یوه نظر را باندې لکه د کال تېرېږي. بریانې چې ته په خپلو لاسونو تر کومه پورې خپل او د خپلې مور بوج شوه دی، څه وکړمه څه وکړمه؟ مخه پکېږه جاوید، زما یوې بلې ډاکټرې خور هم قرباني ورکړه، روز دوه کې به موږ چولو شي. تم خو به خورې ستا غمونو رانه د خپل ژوند دا تېرې هېرې کړې دي. یو یو لاس را باندې لکه د کال تېرېږي. ته به تر کومه په خپلو نازکو لاسونو د خپل ځان او د خپلې مور بوج شوه دی، څه وکړمه څه وکړمه؟ ګلروخ چیرې خو دې کور ته په خندا را ننوځم؟ ورشه د مغرب خلکو ګوره، خپل دشمن سره هم په خندا خبرې کوي. چپ شه، د مغرب صفت خانې، تا د داجي سره په کوم انداز کې خبرې وکړې؟ ولې تا واورېدل څه؟ ما ورته هېڅ هم نه دي ویلي. د څو ورځو راځې زه ستا یو یو حرکت نوټ کوم. خو خپل کور ته هم لکه د ډکټریټر را ننوځې، خلکو حرکتونه نوٹ کے. نو ڈسکشن. وائی؟ آئی ایم یور وائف، آئی ہیو ایوری رائٹ ٹو ڈسکس. شٹ اپ. تو تے شاپنگ دے پرے واجے والے تلے وی ز تو سو کور کے ناستے دے مشرق کے دے توڑ سارے نے تا دے شاپنگ دے پرے سرکاری گاڑی اور سرکاری ڈرائیور والی بوتلی دی تو پدالت کی چے تسو سوالو نہ کی ورشا ستا پسیت ناس خلق سس گئی مینه دا ورته نور خلک زه د خپل کردار ذمہ‌دار یم. سلیم دا پتا څه شوی دی؟ مره او باسه را باندې سترګې تا تا چرته و؟ دا ګفت دی. سو سو ځله مې درته ویلي چې په دې کور کې ګفتونه نه چلیږي. تا جوړې زما د سر سودا شروع کړه، زما خسون ته دې لاس واچولو. دا څنګه شروع ده سلیم پلار؟ ارمان چې د انسان هر ارمان پوره کړي. ته خبره کې که فلسفه بیانې، ته خو زما د سلیم آواز وو. سما ستا د سلیم آواز وو چې د خپل لاسه دې په یو نیم ازمیخ کې واچولو. ښه، اوس ټوله خبره ما ته جوړه شوه، بیا څه چلو شو؟ بیا څه تندر را پرېوته؟ که د حالاتو په اسمان کې همداسې ګړز ګرځي، که د بدسبانۍ او بدخویۍ د تورې ورځې همداسې اوړي روړي، نو ډېر زر به تندر نه تندرونه را پرېوځي. د تا سو خوښه کړې وه زما زویلا. ولې ګلرخ بیا څه چلو چې داسې د زړه را ډک دی؟ څه چل دی په ګلرخ کې؟ خیسته نه ده، تعلیم یافته نه ده، خپله نه ده، تابعداره نه ده. زه خو چې ایله کټ ته پرېوځم، نظر را شي په خپوراله زور شروع کړي. که ځان له یوه جوړه راوړي نو ماله ورسره دوه دوه راوړي. خپله سکه مور مې ګڼي مور. ورشه د سلیم نه تپوس وکړه چې باغ څه تېرېږي. هېڅ هم پې نه تېرېږي، تا هسې په زوړ عمر د خبرې نه اسمان جوړې. څه شو سلیم؟ تو درګځې ګوره. چلو بس دا ویم چې ستا غوندې د یو وفادارې بیبي سره دا ظلم نشم لیدی. وایو ته څه خبرې کوې؟ زه ستا همدرد یمه، او د یو تور سرې ژوند بچ کول غواړم. دا ته څه وایې؟ مطلب دا
چتر چا په انتظار کې ناشته هغه د سیمې په خوا کې د خپلې مینې ترانه وای تاسو نه شکې دي کې یقین هم ناراضي نو په خپل بنگلې ته ورشي او په خپل سترګو وي سلیم بالا دې بل کېږي چسنې مطلب دا چتر چا په انتظار کې ناشته هغه د سیمې په خوا کې د خپلې مینې ترانه وای هغه د سیمې په خوا کې د خپلې مینې ترانه وای د خپلې مینې ترانه وای سلیم څه کدی ما سره د مینې یو خبره نه کوله چې ستا په زړه کې بل څوک خو خیر څه به دلته خپل وفا څرګنده کړم څه ستا مخې نه لرې شم ډېر خبرې کولې په خوله دې سر راتل هغه دې راته ویل تپوس وکړه که نه خپل دنې ازبین زوی چې هغه چېرته دی دې توره شپه مې هغه چېرته دی ملا ګوه زما په شریف زویل زامونه ایا دا زور سړی په خپل سختن الزام نه لګوي څه چېرته حیادار دی حیادار خو هغه دی په دې توره شپه کې پردے تور سرے پہ بنگلا کے ناس اور دو میرے نوے ترانے وئی ملیشا تجی بیا سکیا مات راو سے دی مانا تو پوستو کا ستانا تو پوستو تو چرتا نہ راو گرے لہر کا در شرافت نکاب اوہ ایک پل اصلی مخ چپشا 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 ټول عمر دې بار چپشا لری بشم ستا دې لانا بیا چې سزړه دې وړیا غا کنا لری بشم لری بشم ما ده بچی دانه به کور مورانه کریما کرمو کی کرم باتا جبی سنگا دا گل رو دعا کوئے فیل حال بیا کنڈیشن دیر سیریز دی بچا نیس در گوار ملو کنا دعا کوئے دعا داغ بازیم در کی ده اس کمی نشتا مولا سرد طول مریضانو سما بچای له صحت ورکی داجی تاسو کور ته ورشئ خدای خبر چې په مور باندې به مې څه تیریږي هغه هم د بلډ پرشر مریضه ده لږ شاکه مو له ډېر دی انور لالا هم کور ته ورغلی دی ښه ده بچی څه ورسم سلیمه تاسو به مونږ ته نه اطلاع کوئ چې خدای مکه ګلرخ ټول عمر دپاره سترګې پټې کړي لالا
په پریشانی کې رانه فون لیټ شو. دا زما په نیازبینې خور څه تېرېږي ستا د لاسه. ولې زه څه خبرېږم نه؟ قرندارې، دا وخت د دې خبرو نه دی. زه ورځم چې خپله خور وینم. لالا دا پوهېږه شي سیریس او په دې موقع ګڼه نه ده پکار. سلمه، سلیم ټیک وایي. زه نه منم، زه ورځم خپلې خور له. سلمه شکر دی مورې په کور کې د کټ شوه، ښځې په اسپتال کې بېهوښه پرته ده. تا زمري د خونړو پنج کوسارې لا نه دی لیدلې. د ده څه خیال و چې ایمانداري ارزانه پرېوځي؟ څه مای ټایګر وایا د بدماشه بېمانه ایشو نامزې نه ده مستر بلک؟ وای نه سامی پوی نشی نه جوڑ بی سمون نسم خبر نه چه داسی خبری که سوشو که مونگ ستاسو دا مفادات دا پارزان ساده کرده. سنگه چل ده دا پیرا دا کم زیادی سار نشو؟ انکل پرونی چک را کرده دی اکاونت کی جمع شد. هلو او رازا رازا.